پنشمنت د 5 ضرورت پوره کړې بس ټاپ 3 د یو بوس ګټلې دا باید زه وګټم. نشي ها ګټلې دي غریبانو ګر ماته دمو ریچ ریچ خلک دلته ناست دي. یو کمانډان صاحب دي ګوري پوه شي بهي کنه دا غټ سمیتا کمانډان صاحب نجيبه هيا دلته ناست دي، غټ ځوان حتمال دلته ناست دي، اورګنای دريوانه صاحب دلته بالکل. ناست دي. پوه شوي کنه شي پوه، دلته حبيبي صاحب ناست دي، دلته یوسف ناست دي، سر دلته ډبل انډیس ناست دي، دلته د خدای ریچ ریچ کسان ناست دي حتمال. غریبانو مینا تاسو سره نجيبه هيا ناست ده. نجيبه هيا زه پیژنم غریبه، غریبه ای زه پیژنم غریبانو نجيبه هيا دوستانو ډبل ډبل ډبل. نه بابا دا سرشتان ده زه بچه یوسف پنیشمنت دوستان یو کس باید دا وګټي. ښه پنیشمنت باید زه ونه کړم، نه نه کوم دواړه سره بوس باندې باید پنیشمنت وکړو. احمد لالا حکمال نجيبه ای بل ته خو نام کیږده وکنه افغان اسکی دبر اثر باندې روغ نام کیږده وبرو قربانه کړئ شما باید بوس یوسف. مننه کوم مننه کوم لوی شي افغان سي ته هم مننه مننه ژوندې ده وای فرمان کونړی دوستانو بوس باندې سندره وکړه. خبره وتلی ده سندره مندره نشته، ته به دوه پنیشمنټونه چپ شه څنګه نشته بل تاسو ګوره یو مګور بل چانس درکړو کې زام حکمال سپو مننه کوم لوی شي قربان افغان سي مننه کوم وان اسکی اے مینا تا ته ګوره فرصت درکړو یو میچ فرصت درکړو چې ځا کوم دي ته وګټي خو ما تراش ته به زما په لایب کې ډبل ټاپ وکټول کې بتران دي غریبانه لتنستی ډبل په سم مشکل درته پوره کړو غاټول زما دلته ز بوکسونه لګون زما بوکسونه نه ګلان پټ کړو غاټه ته درول ډبل درته پوره کړو ته دې ته به اوس ګوره دوستانو سلای په خپل سلای دوستانو ډبل زما دي دلته ز خلکو ته بوکسونه لګو مغه ګلان پټ کړیو بیچاره کان ته ډبل په پوره کړو غم کې شریک یې مټولو دوستانو نه خبره وتلی دا د امیر لګور سره چې مې کړی دوستانو نه خبره وتلی دا خبره د ګل جانې ده ټول سنایپ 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 یو کس اجه سنایپ کو زول باندې ډویټ کوم په بوس باندې او بوس یې کوي. ها او درته کوم ته ډویټ تخوایا ته الریډي ما اکاونټ پریز ده. نو اوکي ده ها نه دا چیز یه پنیشمنت وای پنیشمنت یس میرا مونږ ګټلو پروګرام کې د مونږ ټول شریکو دا غم کې د مونږ ټول شریکو ټول ټول د مونږ پروګرام کې شریکو پنیشمنت وای کنه دا شاته کورسۍ چې کومه ده کنه دی پس په چکور وخت دا پریکا دا مشکولې ده دا ریم څه خیره باندې مشکولې ده بیا بیا پر مشکل نشته دینه مونږه دینه دې ساده په سره به مونږه دې ساده چکه نه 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 دمو چکی کی ته چلا کی مور چکی کی ته چلا کی نه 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 مور چکه مګ نه مونږ نه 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 دا ته خوري نه دا ته بیا ته پټه لاړ شي انډې سو پټه دا نه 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 دا کار باندې کی ګوره مینا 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 ته چ چلا کی کی دا خلی ته واچي واپس ال ته بیا خل بند کی مونږ ژر در باندې بچ زلاړ شل ته بیا ټول واچوي خوري نه او کمر چکی خوري په یو زیبا لز دنه مور چکی خوري سیدزا لز دنه مرشکی راوړه ها پیوزه به خلیته چوي زیبنا نو مور به مف کول نشته زه لاړم نه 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 مف کول بالکل نشته نه به تخو ټک ولې شي منګل سي ویلکم خچ پر منګل په خیر راغلی. ها یو دی دا یا کرسی پریکا شاته کرسی دی پریکا یو لز دنه مرشکی ټول پیوزه خلیته واچو سبحان علیکم سلام سیکنډ دی ترد ترد دریم دریم دوه ګلا یو مټ دریم دی یو ګلاس ډک راوړ یو تش راوړ او بو لز د پک کته پورته کزا هغه ایزی دی ورشه زان او خو ګوره کوي به زر زر داس نه چې مونږ بیا غلط کی زر زر دې ته کوم ها زان خو او بو په زان در باندې توی شي بو خو دې دې زالې دې زالې او دینه ورسته به یو شعر هم وای اما د ګوګل شعر دی وای لو کنه ټول کسانل د درزی ولا ټول به ټول به کوم شعر دا شعر دا ام به او ولا پنیشمنت ته کوم ام به شعر دی ته وای ما او او خزه سیدا یو کار بل درته کو زه سید اوکی لسن اغه وکا یو د سې کار وکه خو د ګوګل شعر بنه وای د خپل زړه شعر بده وای به مونږ منو سیدا ز خپل زړه شعر ته وایم ها اری شوار صبر وکړه څنګه ول مرچکه دې دوه کړم نه مرچکه خو بیا مونږ له مرچکه مخره مرچکه خو مونږ درته ویل نه دي مرچکه مخره مرچکه مخره مرچکه مونږ نه دي مننه کوم برو قربانه کړم سم مرچکه مخره
دي ما خوش ذكينا كارا ولا ولز كيو بيو كمان خوش يا ترخا ويلكم خذا شير واي شير واي شير واي شير دي ذا اوبا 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 خذا شير دي ويا خاصة إذا شير تواي ما اه اوبا درس ركيك ده وبل بل مش كيو كمان خوش دي جوجل شير وانا ويا جورا خا ده سنج جوجل ندي شير اخي استغابة من غلط جي صبر صبر زميش دي هم بليك ده دي غريبانو من الها طيب هو ګوره چې د ګوګل شیر دی ویلې کنه بیا د ولاکه مونږ پرېږدو او دلته کسان ډېر لیکي چې اوس خو ډبل ټاپ وکړي چې چا ویل چې مافي کا مافي کا زه سه ویلکم زه سه سره مو شي ګپ لګي دوستانو دی خو ډبل ټاپ وکړي خا دا چې زه وګټم تا به خیر نه بوس خا درته ویلې می زه ګوره روخ شیر باید وي ولا چې غلط مونږ کې کوم یو منو عمر وبدا ها نه نه روخ شیر به مونږ بیا نه منو چې وای وای غلط شیر وای دو کنه ټوډل تا ور ورشه ور و وړه ټول بیا مزهرا ور پسې وبسه کمنټونه کې باور وکړه چې زه خایسته شې خزه سه او کوسې مون ګورو خزا خدا غا ته دوباره بل را باندې وای ښا صحیح ده زه یې جانم نه کوم او مرو بیت خین شوې ده مزه مبا دا شیر دی بوست ډاله وی دا ټول دوستان ته ډاله وی زموږ د پنیشمنت کې مونږ ډاله مانی نه غوړ ته پنیشمنت کې ګیره دلته مونږ سوال نه درته کو کته مونږ د ستاسو سوال کو بدمشي ده وای بیلتون د وای شیر وای بیلتون دی قدر را معلوم کړو بیلتون دی قدر را معلوم کړو اوس به سلام په دولا سي درته کوم هی نو وذا فكازا وذا شير وو پیدا چی شیو نو دا خو دی ګوګل نه ولا ډاونلوډ کړی وی باور کې د خپل زړه نه ویلې دا موبایل نشته کور موبایل ګل دا دا پرمان کس کارا وذا شیر ته چې موږ دا شیر وویلو ګایز یو کس ډبل واخلې یو کس ډبل واخلې وذا شیر تاسو خدای وې د زما شیر دیو وذا د زما شیر دیو مکمل پنیشمنت ور باندې هغه کې خراب کې ګاز یو کس ډبل واخلې یو کس ډبل واخلې سن ډبل واخلې سن ډبل واخلې واخلې کنه زه په بوست باندې پنیشمنت وکم خزر ټپی وای دا یو زمزمه وکزم پیسې زمزمه ټپی کو خو ته به مر سره وای سید زه سید زه در سره وایم اول ته شروع کز در پسې ولې زه په پنیشمنت کې کنه ولې ام کولې اوکا اوکا ګول ولا ته پنیشمنت کې ته به امیر دې خیسته خیسته شیر نه وای امیر په دې درشه امیر او امیر امیر ناورې خدای هغه خپل میشته پټینشم کړي نه پیګان سیرته دی امیر اواز درځي د مینا دی غواړي ولا غواړي دی ویل تراش سکار در سره دی امید الک شیرو رز دکخه اسیم پنیشمنتونه وز دې زروانی کوما ریحان بم دې زروانی پن امید خان ته یو شیرو وای دا بو سیدر نزد کی دا بالکل شیرو شیری نه کوي دا امیر میشت خارې کار وکړ شیر ورته پورسی کوي ام صحیح ده صحیح هری ارجو به کی وای وی وای خو دا بوست بوست تور ته وښه لګ زرا اساس زم علامات نه خلک د خپل وای شیرو وای صحیح ده ها وای ګلان ونه کړي وای وای علام نشره در قران از ګلمان اوکه علام نشره در قرآن از گله من جمالت مینه تا خو گورا مینه تا ولی وگره می آوره را خلق غلط پکر کار و استغفر الله الهی زتا تا گورا پوشه زتا تا گورم شیرال تا بیاب سیده علام نشره در قرآن از گله من جمالت ماه تابان از گله من اگر امشب پهلویم بخوابی سبا شید قربان از گله من ویش مینه اوربان سیون تا خو زنه کې بوست بیا پینسترګه مخته کېږي تا ګوره خرابې دي دا ډېر ښه روغ حالت ته دا بوست ته خرابې ګورامې نه اوس مینه تام دا شیر کسان د کزور باندې پیوندې په پښتو کې ترجمه کوم زم دې په وینو شم چې یو ګور کا نه دی ولا پښتو کې به ته وسوای دا وې پښتو کې وې زه پنیشمنت کې راګر کړم توکا چپ شا تاسر نیجی تو بل نیبی پوشنوی زو اللہ خو دا دستو اللہ خو بابو پرسی باند امیر خو جدی؟ یقین اندر تو امو
هي كل نختار ده خو كان ده بس داي دي وردك داي دي وردك ده خو په مزار شریف کې پاتې ده مزار کې کورونه دي صحیح دا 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 شیر دی ټول مسافر ته ډالې وي دا امیر شیر یو دی هغه کا پښتو ته وړو نه چپچا وای ما د زړګي وای ما د زړګي د هر یو درد سره عادت کړی دی ما د زړګي د هر یو درد سره عادت کړی دی ما ته بې درد زندگی کومه معنا نه لري چپ شه بوس مخاندا او زما ورور راغی زما ورور راغی